السلام عليكم ورحمة الله. قدر من دو روجي مبارك ماشتا يو سورة زي باتي دي. قدر من دو من بپام كلا روجي تير كال بسير روجة دارو تا روجة ماتي برابر كو. قدر من دو پا دي روجي مبارك ماشتا كم سكم من پا نظر كلا رو چش پاك سوا وسوا کسانو تا روجة ماتي برابر كو. او قدر من دو تاسو سا هلكم چا پا دي ستر عجر كي من سر شرک شد. قدرمندو دی یو ورځ روژه ماتی مصرف مون ټاکلی دی $3,500 چې څلورویشت زره $50,000 روپۍ افغانۍ جوړیږي. نور انشاءالله په دې $3,500 مونږ کولی شو چې کم څه کم شپږ سوه اووه سوه کسانو ته روژه ماتی برابر کړو. نو قدرمندو هیله کوم چې په دې ستر اجر کې مونږ سره شریک شي. که غواړئ د روژه دارو دعاګانې وګټئ نو قدمندو خپل صدقات مونږ ته راوستوئ. اجازه راکړئ.